In the name of Allah, the most kind and most merciful, hello dear students, how are you doing today? I hope you are doing great. Welcome to our today's lesson from grade 11 English book, Unit 10, Lesson 7 and 8, Part 3. You can open your books on page 155 and 156. د لوی سکتن تعالی په نامه ګران زده کوونکو څنګه یاست؟ هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. انګلیسي ټولګي ته ښه راغلاست. که څنګه تاسو پوهیږئ د نن ورځې لوست مو د 11 ټولګي انګلیسي کتاب څخه 10 څپرکی اووم او اتم لوست به درېیمه برخه او تاسو به د خپلو کتابونو 150 او 150 پاڼه راواړوئ او راځئ چې نن ورځې درس پیل کړو. Before we start our today's lesson, let's take a short look what we have studied in the previous lesson. مخکې له دې چې نن ورځې درس پیل کړو تېر ورځې درس ته یوه لنډه کتنه کړو. You know, my dear students, in the previous lesson we have studied one section. لکه څنګه تاسو پوهیږئ ګران زده کوونکو د تېرې ورځې لوست کې مو یوه برخه ولوستله which was revision چې هغه د تکرار یا revision برخه. د تکرار revision په برخه کې مو ځینې کلمې ولوستلې چې هغه کلمې موږ ته راکړل شوې وې. نو ګران زده کوونکو کلمې په دې ډول وې چې موږ ته کلمه راکړل شوې وه، بیا وروسته په اړه یو متن موجود دی تر څو تاسو دا متن ولولئ او د همغې کلمې معنا په متن کې پیدا کړئ. ځینې پوښتنې بیا کېږي وروسته چې تاسو به هغو پوښتنو ته ځواب ورکوئ چې داسې وښیي چې تاسو په دې کلمه باندې پوه شوي یاست. نو دغه برخه همداسې کار شوه. نو ګران زده کوونکو راځئ چې ورسو د نن ورځې درس ته. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. Let's see what we would like to study in today's lesson. You know, my dear students, in today's lesson we are going to study one section which is revision. نو لکه څنګه تاسو پوهیږئ د نن ورځې په درس کې یوه برخه لولو، هغه هم د revision یا تکرار برخه ده. د تکرار په برخه کې به ګران زده کوونکو څه لولو. Let's move on the main subject of our today's lesson. راځئ چې نن ورځې درس اصلي موضوع ته ورشو. Pick up your pens and notebooks and write the key points in our today's lesson. If you have any question at the end of the class, you can ask me. خبر چې تاسو قلم کتابچه آماده کړئ، مهم ټکي درسره ولیکئ. همداسې کومه پوښتنه درته پیدا کیږي د درس په جریان کې، نو کولی شئ د درس په وروستۍ شیبو کې وپوښتئ تر څو په اسان توګه وکولی شئ دا درس زده کړئ. نو راځئ چې دا درس پیل کړو. Revision. Section C. Read the passage silently. دا متن په چوپه خوله ولولئ. Stories from the Olympics. Stories هغه کیسې، هغه پیښې، هغه داستانونه چې په اولمپیک کې رامنځته شوي. نو راځئ چې دا ولولو. دلته ځینې پیښې دي. اوس کال یې موږ ته ښودلی چې په دې کال کې په اولمپیک کې دغه پیښه رامنځته شوه. In 1896 for the 1896 game in Athens, the Greeks were very keen for the 40 kilometers marathon to be won by a Greek. Many gifts were offered. د اتن ښار د 1896 کال لوبو لپاره ډېر یونانیان لیواله وو چې د ماراتون د 40 کیلومترۍ لوبې ګټونکی یونانی شو. هغه کس د یونان څخه و چې هغه د دې لوبې ګټونکی شو. زیاتې ډالۍ ورکړې، یعنی زیاتې ډالۍ هغه ترلاسه کړې. There was life supplies for the sheaves, hair, cats, bread and chocolate beside cattle, sheep and jewelry. دلته د غواګانو، پسونو، وزو او زیورو سربیره د ګیرو ماشینونه یا هغه د ګیرو ماشینو پلونه، ویښتانو اصلاح کول، ډوډۍ، چاکلیټ او د لوبې ډالۍ وي. دغه څه و چې د لوبې به چا ګټله نو دغه ډالۍ به دوی ته ورکول کېدې. نو راځو پاتې برخه لولو چې دلته کومه پیښه رامنځته شوې. One rich man said that the winner could marry his daughter. The Greek runner who won accepted most of the gifts except for the daughter. He already had a wife and it is against the law for a Greek to have more than one wife. یو شتمن سړي وویل چې ګټونکی کولی شي د هغه لور سره واده وکړي. یوناني منډې وهونکی چې ګټونکی شه ډېرې ډالۍ ومنلې، یعنې هغه ډېرې ډالۍ ورکړې هغه ته پرته د هغه له لور څخه.
هغه کس یعنی مخکې یوه ښځه درلوده او په یونان کې د قانون خلاف دی چې له یوې مېرمنې څخه زیاتې ولري. نو راځو دلته چې څه پیښه رامنځته سوې دلته. نو دلته وایي راځئ چې دا پیښه وګورو چې څه رامنځته سوي. A spectator watching the 87-kilometer bicycle event, which was surprised to see a competitor race past him and crashed at full speed into a nearby wall. یو لیدونکی چې د 80 کیلومتره بایسکل ځغلولو سیالۍ یې کتله حیران شو چې لوبغاړی د ده له څنګه په تیز سرعت تیر شو او پر دیوال ولګېد. He was even more surprised when the rider picked himself up and asked the spectator to lend him his bike. Then he disappeared on it and won the race. هغه نور هم حیران شو کله چې سپرلی ځان پورته کړ، یعنی هغه کس چې لیدلی و ځان یې پورته کړ او له لیدونکي هغه څوک چې هلته راغلی و نندارچي و له هغه څخه یې وغوښتل چې خپل موټرسایکل هغه ته قرض یا پور ورکړي. قرض یا پور یې ورکړي او بیا په دې کې په دغه ځای کې دی ورک شو او سیالي یې وګټله. دا یوه جالبه پیښه وه چې دا همالته د یوناني لوبغاړي څخه دغه پیښه شوې وه. نو هیله ده ګران زده کوونکو راځئ چې وګورو نورې کومې پیښې دلته شوي په دې برخه کې. وایي the winner of the gold medal for the tennis singles was an Irishman. He was on holiday in Athens at the time, but he didn't realize that the Olympic Games were taking place. ټینس د سرو زرو انفرادي میډال ګټونکی یو ایرلنډی و. د ټینس د سرو زرو د انفرادي میډال ګټونکی څوک و؟ یو ایرلنډی و. هغه په دې وخت کې په اتن کې د رخصتۍ په حال کې و خو نه پوهېده چې د اولمپیک لوبه ترسره کیږي. He thought that the competition was a local tennis tournament. هغه فکر کاوه چې دا سیالي د ټینس یوه سیمه لوبه ده. ښه ګران زده کوونکو دا بله پیښه وه. راځئ چې دلته ولولو چې په 1920 کال کې څه رامنځته سوي. In 1920, one wrestling match lasted 10 hours. یوه د غیږ نیونې لوبه 10 ساعته دغې لوبې دوام وموند. The winner was too tired to take part in the final. او هغه ګټونکي چې و ډېر ستړی شوی و چې په هغه اخره برخه کې ګډون وکړي. نو راځو دلته دا متن لولو. After leaving the stadium at the end of a day's competition, one athlete remembered that he had left his running shoes in the changing room. د یوې ورځې سیالۍ په پای کې له لوبغاړي څخه د وتلو وروسته د یو لوبغاړي په یاد شو چې د هغه خپل د ځغاښتي بوټان د بدلولو په خونه کې پریښي دي. یعنی دا لوبغاړي کوم کالي چې په خونه کې خلک بدلوي نو هلته خپل هغه بوټان څه کوي هلته یې پریښي وه. نو د په یاد راوړ چې هلته دا پریښي. نو اوس څه راپېښ سوي چې پاتې برخه به ولولو. He returned there to get them. The door was locked and he saw that one of the windows was still open. So he climbed in through it. A policeman saw him and arrested him as a thief. He ended the games in prison. هغه هلته د خپل بوټانو ترلاسه کولو لپاره راستون شو. هلته څه دی ستون شو. دروازه بنده وه. هغه ولیدل چې یوه کړکۍ پرانستې ده یا خلاصه ده او نو د هغه له هغې لارې دی دننه شو، یعنې کوټې ته هغه خونې ته ننوت. یو پولیس هغه ولید او د غله په تورې ونیوه. هغه په زندان کې د لوبو تر پایه و، یعنې ټول تر څو چې لوبې خلاصېږي ته او خپل وخت ټول په زندان کې تیر کړ. دا بله پیښه وه چې هلته رامنځته شوې. نو په 1940 کال کې بله پیښه څه رامنځته شوې. In 1924, the goalkeeper of a Spanish Olympic soccer team boasted that no one opponent could score a goal past him.
او د اسپانیا د اولمپیک فوټبال ټیم ګول ساتونکي ویاړ وکړ یا په دې وویاړل چې هیڅ مخالف یا کس یعنی د کوم حریف چې نشي کولای چې دغه پر وړاندې ګول وکړي یا ګول وهي. نو دلته راځو he was right but Spain lost 0-1. The scorer was the captain of the Spanish side who tried to pass the ball back to his own goalie. Instead, he struck the ball into his own net. هغه سم و یا حق په جانب و خو اسپانیا 0-1 ماته وخوړه. د اسپانیا لوبډلمشر توپ وهونکی و چې ګول یې بیرته خپل ګول ته انتقال کړ. یعنی هغه ګول چې کوم چې د توپ خپل ګول ته انتقال کړ نو پر ځای هغه بال په بل جال کې واچاو یا د چې یعنی هدف دا دی چې د ګول ووهه همدغه لوبډلمشر یعنی ګول چې ووهه د دې په ځای چې د بل ټیم هغه جال یا نیټ کې د توپ هلته ورشي نو د ګول په خپل نیټ کې یا خپل جال ته ووهه او توپ په خپل جال کې ولوي. نو هدف دا و. ګران زده کوونکو دا بله پیښه وه په 1932 کال کې بله کومه پیښه رامنځته سوې. In the 100-kilometer cycle race, the riders were not allowed any help from spectators. د 100 کیلومتره د باسکټ ځغلولو لوبه کې لوبغاړو ته د لیدونکو لخوا د مرستې اجازه نه وه ورکړل شوې. So the leader carried with him a bowl of soup, a bucket of water, bananas, bread rolls, cheese, sandwiches, spaghetti, and 2 spare tires. نو مشر له ځان سره یوه کاسه سوپ، یو سطل اوبه، کیلې، ډوډۍ، د پنیر ساندویچ او 2 اضافي ټایرونه لرل یې انتقالول. نو دغه څه نو دلته تاسو ګورئ ګران زده کوونکو چې بله پیښه دلته رامنځته شوې وه چې دا پیښه څه وه. په دې باندې تاسو پوه شوئ ګران زده کوونکو چې کومې پیښې په کومو کلونو کې په اولمپیک کې رامنځته شوې وي. دا هغه داستانونه پیښې وو چې لومړی مالته پوښتنې یې شوې چې هغه به کومې پوښتنې وي. نو پاتې برخه کې هم پوښتنې شته. نو پوښتنې به هیله ده چې تاسو هغه پوښتنې چې شوي هغه باندې پوه شوي او دا پوښتنې مو حل شوي چې دا لوبې دي یا چې د سیالیو په منځ کې د اولمپیک په جریان کې رامنځته کیږي. نو زیات لوبغاړي جالب خاطرې له دې څخه لري. My dear students, let's do a quick recap of our today's lesson. In today's lesson we have studied one section which was revision. ګران زده کوونکو لکه څنګه تاسو پوهیږئ د نن ورځې په لوست کې مو یوه برخه ولوستله هغه هم د ریویژن یا تکرار برخه. د ریویژن یا تکرار په برخه کې تاسو په څه باندې پوه شوئ. هلته لوبې وي د اولمپیک لوبې په کومو کلونو کې دا لوبې ترسره شوې وي او کومې پیښې دلته رامنځته شوې وي چې مختلفې پیښې وي جالبې پیښې وي او دا د هغه ورزشکارانو لپاره په ژوند کې بیا خاطرې وي دوی یادوي چې دغه پیښې رامنځته شوي. نو دغه پیښې ریکارډ شوې وي په مختلفو کلونو کې چې همداسې دا معمول ده چې زیات ورزشکاران له مختلفو پیښو سره د اولمپیک د لوبو په جریان کې مخامخ کیږي. نو هیله ده ګران زده کوونکو چې تاسو د اولمپیک په اړه مو معلومات زیات شوي وي او پوه شوي چې دغه ورزشکارانو څخه کومې تېروتنې شوي دي او هغه ټولې ریکارډ شوي. My dear students, don't forget, at the end of today's lesson, you have homework. Your homework is so important, you have to try your best to do your homework as much as possible. ګران زده کوونکو هیر مو نشي د نن ورځې درس په وروستۍ شېبو کورنۍ دنده لرئ. کورنۍ دنده مو ډېره مهمه ده. هڅه وکړئ چې په سمه توګه یې ترسره کړئ. Pick up your pens and notebooks and write the homework for tomorrow. اوس مو قلمونه او کتابچې چمتو کړئ او ولیکئ سبا ورځې لپاره کورنۍ دنده. Homework. Write a topic about national game. تاسو به د ملي ګیم هغه ګیمونه چې په دودیز ډول ترسره کیږي یو مقاله لیکئ. کله مو چې مقاله ولیکله په دې کې به تاسو وایئ چې دغه کوم ګیم دی یا کومه لوبه ده او په کوم ډول ترسره کیږي چیرته ترسره کیږي او همداسې نور. دغه موضوعات به د نن ورځې په دې مقاله یا کې لیکئ چې دا مو کورنۍ دنده ده. ښه ګران زده کوونکو دا و د نن ورځې لوست. هیله ده چې یو څه مو ترې زده کړي. تر راتلونکي لوست مو په لاس سپارم. په مخه مو د بل درس د پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.